خا وی لکه تیاره چې په سحر بدلیږي دا بازي خلک دومره زر بدلیږي واو لکه تیاره چې په سحر بدلیږي دا بازي خلک دومره زر بدلیږي دنیا بدل شو پروا نه لري خپه پدیم چې دلبر بدلیږي دنیا بدل شو پروا نه لري خپه پدیم چې دلبر بدلیږي په هغه خپل سترګو مته روزه چې په هر زم کې نظر بدلیږي ایمانداری وی د دو روپو په خېټه موړ هر زور اور بدلیږي عبید ملنګ روایت بدل شو خو بس نه زه او نه مې در بدلیږي